لقب چې دی هغه مسیح دی المسیح عالم یې څه دی نوم یې څه دی نوم یې چې دی عیسی دی علیه السلام کنیت چې دی هغه ابن مریم دی په لفظ د مسیح کې دوه وجې دي اول دا چې لفظ دی عبرانی او عربی ته نقل کړی شوی دی یا عربي لفظ دی او چې عربي شي نو په دې کې بیا څه دي یو څو وجې نورې دي اول دا چې دا وزن د فاعل په معنا د مفعول دی دویم دا فاعل په معنا د فاعل سره دی اهل علم حضرات په دې پوهي بنا په اول قول باندې چې دا په وزن د فاعل او په معنا د مفعول دی نو په اول قول دا په اصل کې مسیحا دی مسیحا په معنا د مبارک سره دی چې مسیحا شي معنا مبارک او بنا په دویم قول چې مسیح په معنا د ممسوح شو یا په معنا د ممسوح شي نو په دې کې ابو حیان او امام قرطبي بیا وو وجه ذکر کړی دي یو چې مسیح مسح کړی شوی په برکت سره مسح کړی شوی په برکت دویم یا دې مسح کړی شوی دی په خاص تیلو باندې مسیح المسیح دریم المسیح په معنا ده پاک کړی شوی د ګناهونو نه چې د ګناهونو نه پاک دی څلورم المسیح مسح کړی شوی دی په وزر د جبرئیل علیه السلام پنځم د خپې د تلې چې د قدم دا هموار دی توله دی المسیح هموار تلی والا پنځم وجه ده شپږم وجه په معنا د خایس سره خایس کوله وم وجه المسیح پاک کړی شوی د ګندګو د نورو بچونه یعنی څنګه چې نور بچی پیدا کیږي او د هغې سره کومې ګندګۍ لکه مثلا بچی چې په مور د ګېډه کې 9 میاشتې تیری کم و بیش نو دې چې کوم خوراک کوي نو هغه وینه دته د خوراک دپاره ځي ده کومه چې دله توانایي ورکوي رزق د ده چې دی نو هغه د ده حیض وینه ده کومه چې زنانو ته بیماري راځي نو دا د ماشوم ته ځي نو یو خو ته عیسی علیه السلام المسیح ورته ځکه وایي ولې ورته وایي چې دی پاک ساتلی شوی دی د څه نه د هغې ګندګو د بچو نه چې حیض او نفاس دی چې دا د زنانو راځي د ماشوم د پیدایش په وخت کې یا د هغې نه مخکې وروسته د هغې نه پاک ساتلی شوی دی نو اووم وجه پای کې ده بنا په دریم قول چې مسیح په معنا د فاعل شي نو په هغې کې بیا 5 وجې دي یو مسیح مسح کوونکی د آفاتو د بدن چې په چا باندې به برګې مرض راغی نو هغه په لاس راکاږو نو هغه به څه شو به جوړ شو چې برګې مرض به پرې راغی نو هغه مورزادي برګې ډون به هغه جوړو نو یو مسیح ورته ځکه وایي چې جوړونکی د بدنونو یا مورزادي ډون یا یو بله وجه ده دویم وجه په دریم قول سره د مسافتونو را لنډونکی چې ډېر لږ وخت کې به ډېر زیات مزل کوو په دنیا کې په ځمکه کې نو مسیح مسافت را لنډونکی قطع کوونکی دریم سیاحت کوونکی څلورم صدیق رښتینی او پنځم بادشاه مشر آقا او لقب دا سو لقب ځکه مخکې راوړو دا مخکې ګوره مخکې وی چې اسمه المسیح عیسی ابن مریم مسیح ولې ډومبې راوړو داسې به ویلو چې عیسی به ډومبې کړه بیا به مسیح بیا ابن مریم به راوړو نو دا یې وجه څه وه دا یې وجه دا ده چې دا ځکه مخکې راوړو چې دا د عالم نه ډېر مشهور دی نوم دی دا مسیح ډېر مشهور نو ځکه چې دی نو مسیح راوړو عیسی وروسته ابن الانباري وایي ښه
او یو خبره پکې بله چې دجال تم چې دی نو مسیح ویلی کېږي دجال چې راشي هغه ته مسیح ویلی کېږي مسیح دجال هغه ته ځکه مسیح ویلی کېږي چې هغه مسح کړی شوی دی د هغه یو سترګه ړنده ده سترګه یې څه ده هغه ړنده ده مسح کړی شوی دی نو دغې وجې نه هغه ته مسیح ویلی کېږي